عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاہے تا شہید مظلوم مظلوم شہید وائی دا کم چی کسانو چاچی وجہ شہید کڑے ہونا ہوئی تم اللہ تعالیٰ دا سی بدترین سزا گا جو رکھ بدترین چاچی جا سر ظلم کڑے دے کدائی دا قتل کڑے دے شہید کڑے دے او کدائی پا مال کڑے ہو کب دولتے کڑے ہو کب زبانے کڑے دے ہو رہے دا ٹولنا مٹ ظلم چی کونے دارے دی زبان ظلم دے چی با دنیا کی سڑے خو لالو شہید شو بس لالو ختم شو آخر دنیا نا منتقل شو خبر لالا نہ پی درد چھتے نہ سا آواز چھتے نہ نور چھتے لیکن جب پرے دنیا کی یو الزام پیو لگے الزام او پرے دنیا کی یو جندے انسان دے داکہ دا بدنامولو تا کوشش کے او دا خبرم یو یاد ساتے ورے زمان زبانونا دیر بے قابو دی دا دیر غٹ ظالمانی دی دا جبی منفرد منفرد انفرادی انسانات بسی من انسانان بسی من دیر خبری کو یو خو یو معاشری تا جکمہ دے نسا نقصانی ہے ماحول تر چان نقصان دے معاشرے تر چان نقصان دے ناغ بیان اور اغه ذکر کول چې کومه ده چې را دي د پاره چې را داخلك بچي ادا بچي نو دا خو او یو سنت طریقه دا یو دعوت دی دا خو بکې لیکن یو شخص دی هغه بس هغه خپل انفرادی ګناه ده نو مولا سره اختیار شته او نه دا داعی سره اختیار شته او نه دا مقرر سره اختیار شته او نه دا لیکونکي سره اختیار شته او نه د هیڅ سره اختیار شته چې دې بده بس بڑا خبر کې دا غیبت ته غیبت ویب دیتا دا چا یو عیب بینول او د مسلمانانو د ورورولۍ خبره بیا دار چې تلاړ شي هغه په حکمت باندې پوهږي یا تاسې یو انسان چې تاته پته راځي چې د دوی نه دا سړی برابرېږي یا دا ښځه برابرېږي یا دا کور برابرېږي نو تاغه ته ویشي وروره داسې مسله ده او دا مسله ورته ته وکتی پوهه لیکن دا خبرې چې ته پاغ ځي کې کینی محفل کې او پاغ محفل کې او پاغ محفل کې او په خلکو خبرې کې او الزامات لګې نو یاد ساتئ چې څوک په چا پسې خبرې کې په چا الزامات لګې ګوره خپل کورونه به کنډر کېږي ګوره دا یاد ساتئ خپل عزتونه به تار تار کېږي نو په دنیا کې ټولنه غټ ظلم دار ہے چې سړی ژوندی رہے او تا هغه باندې الزامات ولګي او ملزمې کې او په هغه پسې لګیا یو خبرې کې او پروپیګنډې کې هغه غریب چې کومه نه څه شي د سترګو د اوچتولو نه وي بس یا پسې وي یا نه وي خو ته لګیا یو ظلم کې نو که څه نه وي نو بیا د هغې انجام خو داری د قارون په شان دي به د الله په دې ځمکه باندې خښ کړي چې په موسی علیه السلام باندې الزام ولګو او کنه الله به دې بې عزته کړي ذلیله به دې کړي رسوا به دې کړي د مسلمان صفت دا نه ده چې دې د بل د بې عزته کولو کوشش کوي د مسلمان صفت داري د بل نه بې عزتي لري کوي او چې د بې عزتۍ کارونه کوم انسان کوي نو د هغې د لرې کولو کوشش دې کوي په انفرادي ښه طریقه باندې او که نه دې داسې نه کوي دا ظالم دی او د یاد ساتئ ګورې د مظلوم سزا د مظلوم ازار ډېر خطرناک دی کله چې هغه مظلومي ته چې څنګه مظلوم دی سپینې جامې اغوستې دي او چاپېره ګرځي نه چې کله خبر شي او استاد دې خبرې نه او دغه د زړه درد وکړي که نه نو که په خوله سوی او که نه وي د ازار دې ته نه وایي که لکه سړی خپل مور پلار ته وایي مور ته چې کومه دی نو څه وکړي مور ته ازار ونه کړي او دا ورته ردي بدي او کنځلې وکړي یا نور څه وکړي هغه بس ستا غل غلیا کینی هیڅ هم ورته نه وایي ته لاړې غرق شوې ازار دا درد دی د زړه دا هغې زړه دردمند کو او درد برای راست چې کومه پروردګار ته ځي نو کاته دي خراب شو تا هغه دردمند کړه نو مظلوم مطلب دا نه چې خامخا زبان دي کولاو کې زبان دې نه کولاوي هیڅ تم نه کوي خو چې کله دا هغه ته خبر اور رسیدل او هغه پریشان شو ته ظالم شو هغه مظلوم شو او دا مظلوم آواز چې کوم دې نه براه راست دی ابیا رسیږي براه راست رسیږي او کله کله به زبان نه راوباسي لکه څنګه چې سعد رضی اللہ عنہ چې دین هغه خیره وته وکړي نو سړی بیا مړکې دوم نه عمر درازو الله تعالی ذلیل او رسوا کو نه پاګی دسی او عیب راغې چې بیا به هر چا چې کوم دی وو پاګې باندې پاګې عیب ټکو او دبا دا چې استلې چې د سعد رضی اللہ عنہ ازاریم او خیریم او تاسو مولوی وای
تاسو می ولي وای دا ظالم چې کومه سو هغه ظلم دا کړو چې د سعد رضی الله عنه پجامو باندې داغ لګو هغه د خلکو په نظر کې او د خلیفہ په نظر کې غرزولو لیکن پاک خصونه اګه څه خبره ده سينو او د خپل ځان د چتولو د پاره او د خپل ځان د پاره دین دی خبره کولن الله تعالی ټول عمر په فتنه کې واچو چې بیا مړ کې دوم نه او په پیتو کې پروت ده خلکو ته ویل یم اول یو هیزه خود سعد رضی الله عنه چې دین سیمه خیری او ازاری ملکی غم نه ملکی غم نه وای بیا ساتي بیا سره ملکی کې نه او کله عمر یې کنه هغه د بغاوت سره د سرکشي سي تیر کړه نه الله تعالی ولا یو بد انجام جوړ کی